بسم الله الرحمن الرحيم. زمان دے محمد طارق او تاسو ګورئ یو خوبصورت او پیارا چینل طارق کمیسٹ. زه چې نن کوم ټاپک ایکسپلین کوم دا ټاپک په نوم دی کیمیکل بانډ. کیمیکل بانډ څه دی؟ لګي یو ماده سوچ کو چراز په دې خپل کې پکې کې او دلته کې چې کوم سټوډنټس دي هغه سټوډنټس دا آنلاین طریقه باندې په یو د چینل په ذریعه باندې یو های کوالټي والا ایجوکیشن ورکړه. نو ډېر په ساده الفاظو کې زه نن دا ټاپک ایکسټمپور غواړم چې دا کیمیکل مان ویلې کېږي. څنګه خلک کیمسټ وایي خو پوهېږي کې نه چې د کیمیکل مان مطلب څه دی. ډیفینیشن یې راټا کړی لکه د دوتی په شان دي خو پوهېږي بنا چې آیا د دې ډیفینیشن مطلب څه دی. دا ټاپک ایکسپلین کېدلو نه مخکې مخکې دا چینل چې دی دا به سبسکرایب کوي لایک کوي او مخکې شیئر کوي. کیمیکل بانډ ویلې کېږي صدا موږ وایو که نه چې په دې عمرس کې هر یو څیز چې دی دی غواړي سټیبلټي. څنګه سټیبل کېږي؟ لکه فار اگزامپل اوبه د بله نه راځي ښکته اوبه د بله چا نه ښکته بلې راځي ځکه چې اوبه بره سټیبل نه دي دا ښکته راتویږي ځکه دا غواړي سټیبلټي دا په خپل ځان سټیبل کوي. یا یو انسان دی دی غصه کېږي نو چې دی غصه د ده انرژي سیوا ده او چې انرژي سیوا ده نو دی ان سټیبل دی او دنه چې کله دا انرژي کم شوله نو غصې سړه شوله نو دا انسان غصه شي دا به سټیبل شي. نو دا شان ایرټمونه نو اول خبره دا ده چې ایرټم بانډ ولې جوړوي. نو بانډ جوړېږي ټو ګین سټیبل چې دا ایرټم څوکي دې سټیبلټي ګین کی دا نمبر ون پوینټ دی. اوس دویم کیمیکل بانډ خو جوړېږي چې دا ایرټم څو دې ګین کی سټیبلټي نو سټیبلټي اټین نو بانډ به جوړېږي. دا بانډ ویل کېږي نو بان څه ته ویل کېږي؟ کیمیکل بان دا یو فورس آف اٹریکشن دی. فورس آف اٹریکشن ویچ هولډ د ایټم ټوګیدر. فورس آف اٹریکشن ویچ هولډ ایټمز ټوګیدر. شیئر کوي نو په دغه دوه درې قسمه باندې به تاسو سره بانډ
This is called general representation. خو د دې کې کیمستري دا ده چې دا موږ سره یو اټم دی هایدروجن. په دې باندې چارج دی د دې کې نیوکلیس کې پازیټیو پروټان دی د دې کې موږ سره الکترون د باندې کې چارج دی. کلیئر؟ زه غواړم چې دا بورډ ښکاري که نه ښکاري. یس. دا پازیټیو چارج دی یعنی دا پروټان دی. او دا د دې د الکترون دی دا یو هایدروجن اټم دی. او دا د کې وسره بل هایدروجن اټم دی. دې د کې موږ سره الکترون دی. او دا د کې پازیټیو چارج دی. دا دواړه اټمونه په یو بل باندې نږدې راشي او یو بل ته به وایي چې هاي. دواړه اټمونه په یو بل سره نږدې کیږي. چوس مولیا ته یو بل خواته نږدې راځي نو دا یې لپاره او دا یې لپاره به دواړه